درنو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګرانو زده کوونکو زموږ تاسو درس چې دی الفبی دی، نن یې وروستۍ برخه ده. تاسو په تېرو برخو کې له الف نه شروع تر غ نه پورې حروف ولوستل، هغو ته مو کلمې جوړې کړې، د هغو د شکلونو لیکل مو هم زده کړه. سمه ده، ډېر ښه. ګورئ لکه څه رقم ته، لکه مثال په دو کې ځینې داسې کلمې وي چې له یوه کورنۍ څخه وي. په دومه برخه کې مثال ری ده، ری. ګورئ دې ته مثال ری وه، ورپسې بل څه و لی، ورپسې څه و زی، بل آفرین ژ، بل غې. ټول فقط په شکلونو کې فرق د یوې کورنۍ څخه دي. صحیح ده. د دې څخه وروسته سین، خین، شین که نه. ګورئ زه لیکم درته سین، شین، خین، ټوله یوه کورنۍ ده. یوازې په څه شي کې فرق دی؟ آفرین په شکلو کې فرق دی، په ټکیو کې فرق. نو یو شکل ګورئ فقط ټکي فرق کوي. که ټکي تیسته کړو ټول یو سین ترې جوړېږي. ګورئ فقط دلته که درې ټکي ورکړم شین، که دې ته یو ټکی ورکړو خین ترې جوړېدو. بل صاد، بل ضاد، هغه هم دواړه همداسې وو. توی، زوی هم همداسې وو. عین او غین، فقط په څه شي کې فرق و؟ په ټکیو کې فرق و. سمه ده، آفرین، ډېر ښه. ښه نن راځو، نن له څه شروع کوو؟ له ف شروع کوو تر یا پورې. سمه ده. ښه زه وایم، تاسو له ما سره یو ځای وایئ. ف، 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 قاف، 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 کاف، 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 گاف، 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 لام، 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 میم، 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 نون، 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 نور، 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 واو، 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 هی، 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 بله هی، هی، یا، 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 یا. تلفظ د یا آی، ای، ای. بیا ورته ګورئ آی، ای. سمه ده. اوس به دا زه تاسو ته هر یو جدا جدا ولیکم او په خبرې به ورباندې وکړو. سمه ده. ښه ګورئ موږ ف وایو. اوس ف ګورئ داسې لیکل کېږي، داسې تر دې ځایه پورې یو ټکی غواړي. څه شول؟ ف شوه. ګورئ ګورئ ورته ف، ف. لکه فاروق، لکه فرق، لکه فاروق، لکه فرق، لکه آفرین فروش. پوه شوئ په؟ آفرین. ګورئ څه رقم ولیکله؟ زه درته وایم له دې ځایه مو شروع کوله، لږ مې پورته به و، بېرته مې راکش کړو لاندې، پورته مې و، تر دې ځایه به یو ټکی مې ورکولو. سمه ده. ګورئ پوه شوئ په؟ آفرین. که چېرې همدغه شکل ولیکو، یو ټکی هم خپله ولري او یو بل ټکی هم ورکړم. ګورئ لکه ګورئ ف شوه که نه، بل ټکی مې ورکړو قاف. ګورئ ف قاف، ف قاف. خو ف لږ کش کېږي. ګورئ داسې لیکل کېږي، داسې ف. ورته ګورئ ف، یعنې لږ کش کېږي او قاف چې بیا دغسې لږ ګرد غوندې لیکل کېږي چې داسې د دایره یې لږ ګرد دی، دایره وي. صحیح ده. ورته وګورئ ف
قاف خو فقط په ټکیو کې فرق دی سمه ده ښه یعنې د قاف دوه ټکي د ف یو ټکی دی له دې نه وروسته ګورئ لکه قاف څخه چې موږ مثالونه جوړ نه کړو قاف ګورئ قاف شو لکه قرآن قاف قرآن قاف قاری پوه شوئ پوه آفرین ښه له دې نه وروسته بل کوم حرف لرو بل کاف لرو ګوره یو قاف دی چې په ستوني کې ویل کېږي دلته ویل کېږي ستوني کې قاف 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 بل چې دی کاف د خولې کې ویل کېږي صحیح ده ګورې هغه څه رقم لیکل کېږي هغه داسې لیکل کېږي داسې مو چې ولیکه ګورې لږ دې خواته به ولیکم درته داسې مو چې ولیکه دا رقم ته کاف داسې به ولیکئ ګورئ صحیح دی ګورئ کور کور کورنۍ کاف کمک پوه شوئ پوه آفرین له دې نه وروسته موږ بیا هم یو همدارقم دې ته ورته شکل لرو حرف لرو خو موږ فرق په څه شي کې دی فرق به په ډېر کم یو مات غوندې څه کې دی ګورئ کاف مې ولیکلو دا دی صحیح دی که چیرې دلته یو مات ورکړو سر باندې ګاف ترې جوړېږي له کاف نه ګاف جوړ شو او که چیرې مثال ځینې خلک به داسې لیکي داسې ولیکي دلته یو غړوندی ورکړي دا هم صحیح دی پښتو کې که یې داسې لیکئ او که یې هم داسې لیکئ ټول صحیح دی سمه ده هر یو مو چې ولیکلو هماغه سم دی که چیرې چا داسې لیکلی و تاسو داسې مه ورته چې نه دا صحیح دی او که چا داسې لیکلی و داسې مه ورته چې نه سړی دغسې تا غلط لیکلی ښه پوه شئ په پښتو کې داسې هم لیکل کېږي دغسې هم لیکل کېږي سمه ده خو ډېری خلک پښتو کې بیا دغه لاندې لیکي صحیح ده چې یو غړوندی ولري لکه ګاب ګل ګل ګاف ګلاب ګاب ګور صحیح ده آفرین دا دې نه وروسته موږ بل کوم حرف لرو بل لام لرو صحیح دی لام ګورئ څه رقم حرف دی لام پوه شوئ پوه ګورئ لام لام دا دلته به شروع کړئ ګورئ داسې به راته وکړئ تر دې ځای پورې لام لام پوه شوئ پوه لکه لام لړم لام لړم لام لور لور پېژنئ چې لاو پرې کوئ لور هم همدغسې لیکل کېږي په کار تلفظ کې فرق دی لور ګورئ لام لړم لام لور لام لور پوه شوئ پوه آفرین له دې نه وروسته موږ میم لرو چې میم تاسو ورته ګورئ زه درته ولیکمه صحیح ده څه رقم لیکل کېږي دغسې ګورئ داسې مو چې ولیکلو دا رقم ته راتاو کړئ بېرته داسې لږ تاو کړئ تر دې ځای پورې میم ګورئ له دې ځای نه میم لیکل مو زده شول د میم څه رقم لیکل کېږي لکه موږ موږ مسلمان مثال لیکه چې ایمان په منځ کې چې میم راشي ایمان پوه شئ پوه ګورئ د میم لیکل مو زده کړل داسې به ولیکئ له دې ځای به داسې بوځئ داسې به راکش کړئ لاندې دا یې میم پوه شوئ ورباندې آفرین ځینې خلک داسې میم هم لیکي داسې هم لیکي ځینې خلک سمه ده
خو مګم دغه ډېر رواج او مروج او ډېر خلک یې همدغسې لیکي. صحیح ده؟ ښه له دې نه وروسته موږ کوم حرف لرو؟ نون لرو. چې نون. ګورئ لام مو چې لیکلو لام لږ پورته دغه داسې لیکل کېدو، یعنې دغه ځای لږ لوړ و، دغه شاخ یې لوړ و. ګورئ نون څه رقم لیکو؟ نون ګورئ ګورئ لام لوړ، نون لږ وړوکی. لام دا ځای وړوکی، د نون لږ غټ دایره یې، خو د لام دایره چې ده اوږده، د نون دایره ګرده ده. صحیح ده؟ ګورئ نون نون. صحیح دی؟ لکه زه به دو خواته ولیکم، یو مثال برته ورکم، له نورو مثالونه به همداسې درته ووایم. لکه نون ناک. صحیح دی؟ ګوره بل همداسې حرف لرو عین شی لکه نون، خو فرق یې څه دی؟ فرق یې فقط دا دی چې یو غړوندی لري. ګورئ نون مې ولیکلو، نون دا نوې یو غړوندی ورکړو. ګورئ عین شی نون دی، فقط یو پنډاک لري، یا یوه پنډه شاته پسه کړې ده، یا یو غړوندی لري. لکه ګورئ مڼه. مثال لیکم رڼا. رڼا. پوه شوئ؟ په دې ته نوړ وایي. له دې نه وروسته موږ کوم حرف لرو؟ واو لرو. واو څه رقم لیکل کېږي؟ ګورئ داسې مې بوتلو، داسې کاشې کوي داسې. مثال وزه. مثال کې پشو چې واو کې راشي، پشو. مثال لیکم پښتو. پښتو. وینې واو کې راغی. آفرین. د دې په آخر او د دې په سر کې واو راغی. له دې نه وروسته موږ بل حرف چې لرو هغه هې دی. صحیح دی؟ هې. موږ دوه ډوله هې لرو. ګورئ یوه داسې د چشمه ده، دوه سترګې ده، بله داسې ګرده ده. دا چې د کلمې په سر کې راځي او دا د کلمې په آخر کې، دا د کلمې منځ کې راځي، دا د کلمې آخر کې. په سر او منځ کې بیا دا نشي راتللی. دا د کلمې سر او هم په میانځ کې راتلی شي، دا د کلمې په آخر کې. لکه ګورئ هېواد. هېواد. مثال لیکم هوا. وینئ؟ خو مګر دا که ده دا بیا چې کوي، دا لکه لیکي چې مڼه. مثال لیکه شپه. بیا هې ګردکه پکې راځي. صحیح ده؟ له دې نه بل اساسي بحث چې دی هغه د یاګانو بحث دی. په تېرو برخو کې ما تاسو سره خبرې کړې وه. ګورئ موږ تاسو څو یاګانې لرو؟ 5 یاګانې لرو. دې تلفظ آی د ټکی نه لري، نرمه یا ده. دې تلفظ چې دی ای دی، څرګنده یا لنډه یا ده. دې تلفظ چې دی ای دی، اوږده یا ده. دې تلفظ چې دی ای دی، ښځینه یا ده. دې تلفظ چې دی ای دی، امریه یا ده. ګورئ دا ساده بېټک یو نارینه یي، نارینه نومونه په آخر کې راځي آی تلفظ کېږي. لکه سړی. سړی. دا چې ده دا ای تلفظ کېږي، تلفظ چې دی ای دی. لکه سړي. ګورئ سړی سړي په ټکي باندې پاک شو. دا ای لکه ادې. ای تلفظ کېږي چې ادې. دا ښځینه یا ده ای تلفظ کېږي. لکه ملالۍ. ګورئ ملالۍ. دا ای تلفظ کېږي، خو فرق دا دی چې دا په نومونو کې راځي او دا د فعل په آخر کې راځي، یا د امر فعل په آخر کې. لکه وخورئ. وخورئ. پوه شوئ؟ ګوره سړی ای، سړي ای، ادې ای، ملالۍ ای، وخورئ ای. دا د نومونو په آخر کې راځي او دا هم د امریه فعلونو په آخر کې راځي چې دا د پښتو ژبې 5 هغه یاګانې چې په نورو ژبو کې نشته. سمه ده؟ پوه شوئ زده کوونکو؟ ګورئ زموږ تاسو الفبا نور خلاص شوه، نور به خپل درسونه شروع کوو. صحیح ده؟ آفرین. تر بیا پورې په خدای سپارم. ښې چارې، ښه وختونه.